ذکر راغلی په 13مه سپاره کې دی. خدای قسم خوړلی چې انسان په خساره کې دی. ما د شهید شوي بچي کټ د جنازې وړلو شیخ ویل دعا کوئ رب په خطره کې دی. او ما باندې ډېر بوج د خاندان دی د وطن او ستا بس خو یو کچه دیوال د سیند په کناره کې دی. کرکه مې لاهور کې د پښتون له ننګه وشوله یا افغاني نوم دی د کډوالو په شمېره کې دی. او دا محرومۍ ګوره دا دنیا چېرته دوزخ نه وي هسې نه ژوند مخکې چېرته بله سیاره کې دی. څوک د وایي پیژنې کاروان هغه مزدور شاعر هر چا نه تپوس کوي چې کومه مقبره کې دی. ډېر ښه پیر صاحب. زه درله خیر د دې وطن د آبادۍ غواړمه لاس مې نیولی د یوه روپۍ غواړمه. او شیخ راله ډېرې وظیفې د ثوابونو راکړې ما ورته چغې کړې چې لږه شان ډوډۍ غواړم. شیخ راله ډېرې وظیفې د ثوابونو راکړې ما ورته چغې کړې چې لږه شان ډوډۍ غواړمه. نشې به هم کوو خو مینې ته به سپک نه ګورو زه چیلم نه غواړم خپله میمونۍ غواړم. او دا ځل د خدای په سفر تللی جانان بیا راولي روب ته دې ډالۍ وي چې دا ځل د خدای په سفر تللی جانان بیا راولي. نه به پیزوان غواړم نه به تریوالۍ غواړم. او خدایه که هورې راکوې نو شپېته کمې راکه په دې دنیا کې په بدل یوه جینۍ غواړم. چې ته رایاد شې نو په ځان پسې نارې وهمه د زاړه قبر ناثار د زندګۍ غواړم. کاروان مومند د تورابان ته به هم لارې نیسو تاسو به غرونه غواړئ زه به ترې بدرۍ غواړم. تورابان تلو د ویښتو نه یې بدرۍ راښکله. تورابان تلو د ویښتو نه یې بدرۍ راښکله خلکو جبري واده ته بیا یوه جینۍ راښکله. که شش ثقل وي د ځمکې خواجه به دا ده زما د زړه دنیا به ټوله ستا نتکۍ راښکله. او جنو نارې کړې ناوږۍ مومند ورانه کړله سړو به هغسې جنګونو ته لکۍ راښکله. ما په غزل کې ستا د غونډې ځنې ذکر کو د فلکیاتو ماهر کرښه په سپوږمۍ راښکله. کاروان مومند د خپل خاپونه به مې بیا ورانول د څادر پیڅکه مې په ځمکه تر پنډۍ راښکله. دا شعر راته وختي رایاد شوم چې دا به زه کم ځای کې وګورم. سمیع الله ګران ته مې دغه کاوه کمنټس کاوه که نه د هغه کور باندې هم سیلاب ختلی سمیع الله ګران چې دا سیلاب کوي توپان ښه چاته به وجاړم او کم یو له به زه نه نیسم زه به د خیر لپاره چاته لمنه نیسم. سیلاب کوي توپان هم خپله دښمني وښوده کم یو قاتل به د پښتون قام په وژنه نیسم. سیلاب کوي توپان هم خپله دښمني وښوده کم یو قاتل به د پښتون قام په وژنه نیسم. د خزانو څوکیدارانو د تمغې واغېستې زه ډوډۍ خپله وړم د سر مورچې وطن نه نیسم. او زما پګړۍ د خلک ښکته کړي که اور ترې لګي زه چراغونه د تیارو ښار کې دننه نیسم. بیا جهنم سله میزان سله عذاب سله دی که زه انسان دلته په هره تېروتنه نیسم. او کاروان مومند بیا یې بل ظالم په زور وباسي پښتون وجود یم چې لږه شان سرمنه نیسم. ډېر ښه پیر صاحب. پیر صاحب دا غزل پکې نه وی وخت په منده او د هنده وي ماشوم